څومره پیسې غواړې؟ د شیر چای پیسې در نه اخلم، بده ده تاسې زما مېلمانه یې. ززا ملنډې مه وهه. فکر کوم چې استانبول ته راغلی او د فلم هلک شوی یې. زلفو یو کسله دې ته اوس څوک ځواب ورکړي؟ ای خوریا، دې ټلیفون ته خو ځواب ورکړه. ورته ووایه چې زازا ماما وخت نه لري، پوښتنه وکړه چې څوک دی. بله ززا ماما وخت نه لري، تاسو څوک یې؟ چا ټلیفون کړی؟ هر سو یغلو بیک مننه کوم. بخوا به د سلام ورکولو نه پرته یو ګام هم نه اخیسته. اوس تسبې وایم، سلام درته وروسته اچوم. جوهر لا تر اوسه ژوندی دی، ته ولې دومره دعوې کوې؟ زما ورته پام دی، له تا نه یم ورته ډېر پام کوم. له ما نه څه غواړې؟ نه غواړم، امر وکم. که داسې یو کار غواړې، کیدای شي زه فکر وکم چې تر سره یې کوم او که یې نه کوم. که امر وکړې نو مړ به شم، خو ستا امر به په ځای نه کوم. نه مې خوښېږي ما باندې بل څوک امر وکړي، ولې په خبر نه پوهېږې؟ ښه ته ووایه، جوهر در باندې ګران دی که نه؟ او ووایه څنګه یې درته ثابت کوم جوهر را باندې څومره ګران دی؟ کله دې چې هر څه خپله پیل کړی دي نو اوس هم باید په خپله جبران کې. سمه ده، که ته غواړې چې هغوی سره دوستي وکړې، بیا زه هېڅکله هم ستا مخه نه نیسم په هېڅ وجه هم. د هر چا سره چې وغواړي فدایي ملګری شي هېڅ خبره هم نه ده، که پوه شوې؟ زه ستاسو یم، خو زما یو کثافت باید ستا د دوستانو له خوا نه هېڅکله هم پاک نه شي، پوه شوې ززا؟ کثافت سګرټ، نشه یي توکي، وسله او یا که بل هر څه، هر کله چې زما د انتقالاتو خنډ وګرځي لامل بیا تا بولم. جوهر راولېږه چې یو ځل ورسره خبرې وکړم. ته خو پوهېږه چې نه مې خوښېږي بې له هغه نه کومه پرېکړه وکړم. جوار له ما سره دی، هر کله چې خوشو بیا درلیږم. کیدای شي اوس ونشي کړی چې درشي، نو د یو څه مودې لپاره باید ما سره وي. که غواړې ته هم راشه. داسې یو شی ووایه چې تر سره یې کړی شي. څه خبره ده، پیسې نه لرې؟ ووایه چې در یې کوم. زه د لږ د ونې په اړه په هېڅ نه پوهېږم. پوهېږې منځنۍ آسیا په ویلو یې بالاخره منځنۍ آسیا بمبار کړه او له منځه یې ویوړه، تباه او برباد یې کړه. ستا پلانونه به کله ملي شي؟ ټول پلانونه به بالاخره په واقعیت بدل شي. فکر کوم چې تاسې زموږ د رئیسانو ویناوې په سمه توګه نه اورئ. ستاسې ولسمشر هېڅکله زموږ خبره نه اوري. که زموږ خبره یې منله نو هېڅکله هم داسې یو څه نه کېده. شامله، تر دیرشو کلونو تاسو خپلې خبرې ورباندې تحمیل کړي، نو نور څه غواړئ؟
اوس پریده چې د خپل د ملت یو خبر عملی کی هارون تا غوړې موږ وزوروي هو دا چې ته دومره خوش باوره هر کلمه چې څلو غوړې کول شم د زوروم ستاسو لوی متفق چې ایران و څه شو چیرته لاړ موږ د ایران نه درس واخیست که په ایران کې انقلاب نه وای رامنځته شوی نن به د اسلام ټول اختیار د رادیکالیانو تر واک لاندې وای خو د هرې ورځې په تیرېدو سره رادیکالان نرمیږي د کومې ورځې نه چې دا عربان د دوی له سره لرې شوي دي فکر نه کوم چې نور به د القاعدې ډلې ته اړتیا ولري ستاسې په چل پوهېدل اسانه نه دي د مصر نه وروسته سوریه وروسته اردن لبنان خو هسې هم د حزب الله د ډلې په لاس کې دی اسرائیلو ته هیڅوک هم زیان نشي رسولی که یې وځورولی بس یو چاودنه ورکړه په هغه وخت کې تاسې هیڅ کوم اصلوي وسله نه درلودله چې د دښمن په وړاندې وکاروئ خو اوس یې لرئ هیڅوک اسرائیل ته ضرر نشي رسولی که یې ډیر درباندې فشار راوست نو یوه ته یې چاودنه ورکوي نو ولې مو اجازه ورنه کړه چې په استانبول کې چاودنه وکړي دا ځای د ازمایښت ځای نه دی ترکیه موږ ته ډیر ارزښت لري د ټولو پام ترکیې ته دی تاسو غواړئ چې بم ته چاودنه ورکوئ او یا که د ازمایښت د قرارداد لاسلیک واخلئ ایران نشي کولی په تاسو باندې استوي برید وکړي زه نه پوهیږم چې تاسو نور څه غواړئ ښاغلیا تاسو زه وغوښتم څنګه یې د څلوېښت کلونه وروسته بیا هم دومره بد احساس لرم اون ساله هر څوی د یشر سره د پوډرو کار کوي او ته ورنه هیڅ خبر نه یې ښاغلیا د دې کار ټول وار د پولاد علمدار په لاس کې دی زه نه غواړم چې د هغوی مخ ته ورشم او د دښمنې مخه یې ونیسم ښاغلیا د هغوی دښمني نه باید د دې لامل وګرځي چې زموږ مال په کې له منځه لاړ شي یا شر ته ورشه او زموږ پیسې ورنه واخله ورته ووایه چې نور نه غواړي د داسې مسایلو سره مخامخ شي ولې نه ښاغلیا ته لږ پلي واخله اون سال جانه زلفا کاره ته د کسانو ته ووایه چې په ارسوی نور فشارم راولي او هغه اړ کي تر څو موږ ته هر څه رښتیا ووایي ټولو لارې والا ته مې خبر ورکړی پولاد جانه نه یوازې نشه یي توکي ورته مې ویلې که کچالو هم لیږدوئ نو ما ته به یې وایئ السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام د ارسوی په اړه کوم خبر شته نه ذوالقفار خانه آیا ته یې په اړه کوم خبر لرې تر اوسه خو نه از ما په اند موږ خوب کومه تېروتنه نه یې کړې که نه کیدای شي کوم چېرته مو تېروتنه کړې دا ته څه وایې زیزا خبرې دې سامې کوه او رکشه ته برې تو فکر کوې زه لیونه یم په خبره دې سم پوه نه شو لږ یې راته ښکاره ووایه ما د هر سوی د لاسه خو زه نور لیونی شوی یم مش خو پر ځای پرېږده اند میاشتې غږ هم بد راباندې لګي وګوره زه غواړم ووایم که ذوالقفار ووایي چې ته یو کار وکړه تر څو زه هم د هر سوی پته پیدا کړم بیا څه پکې وایې راته ووایه ووایه بریتو که نه څه چې ته وایې هېڅ امکان نه لري که هغوی ته وخت ورکړو نو کیدای شي هر څه مو له لاسه ووځي څه شی مو ولکه کې دي هېڅ هم نه کوم څه مو چې په ولکه کې وو خو اوس نه دي سګرټ مو خرڅول خو اوس یې نه خرڅوو نشه یي توکې مو خرڅول اوس یې نه خرڅوو لاړ شه په یوانان وایي کې شاګر شه که مسئولیت تا په غاړه اخیستی و نو اوس به دستې نه وای شوي هر څه چې وایې زه یې مسئولیت په غاړه اخلم خو هر سوی باید له منځه لاړ شي دا دومره خلک چې له منځه لاړل هېڅ خبره هم نه ده چې اوس دا دوه کسه ټپیان شول غلمغل جوړ کړی دا ورځ په تا نه ده راغلې که نه اوس به لیوانی وې پالی آباد کې به پروت وې ښاغلیا شام وران دی بله یا شرخانه څه خبره ده کومه ستونزه لرې څه شوي دي شام ورانه پیسې نه لرې که څنګه او بیا که په قمار کې دې بایللي دي شام ورانه هر څه چې وایې په ښکاره ښکاره یې ووایه
زه هیڅ کلام پیسې په قمار کې نه بایلم. خیر والے زما د اجازه پرته نشئ توکې پلورې. آیا دا ضرور ده چې د هر ځل د مال په خرڅولو تاته خبر درکړم؟ تابان چې خبر باید راکړې. او خدای دې وکړي چې د سازمانی او یا که د بل چا ارومرو باید ماته خبر راکړي. دا د دومره شور مشهور خبره نه ده او نه هم دومره لویه مسله ده. ځینې وخت دا کارونه ضروري دي که نه نو اخیستونکي به بیا کومې بلې خواته لاړ شي. ځینې وخت نه، په کال کې یو ځلې ترسره کبه او د دې کال حق دې خلاص شوی. شامرانه لکه چې ماغزه دې ډېر خراب دي، غواړې چې خپل زړه دې په ما باندې تشکې؟ زه یوازې او یوازې ستا په اړه فکر کوم. خدا خبرې یوازې زما د کالیو خاورو سنډل دي چې دا خاورې زه د هغوی په قبر اچوم. وګوره یاشره، دا د دوهمه تېروتنه ده. که بل ځلې دا تېروتنه وکړې نه به موږ ته مال راکوې. هر سوی به اجازه درکړې چې تجارت وکړې. خو په هر سوی باندې بابر کبل یوازې او یوازې یو تېروتنه ده. پوهېږم شامرانه، پوهېږم. په همدې توګه کولی شو چې هر سوی له منځه ویسو. دا ججیان به هر سوی له منځه ویسي که پولا دلمداري نه شي کولی. چې زه هم بېغمه شم او ته هم بېغمه شې. رازا قاضي صاحب، د ښاغلي مفتش سره معرفي شه. په خیر راغلی ښاغلیه. ډېره زیاته مننه قاضي صاحب. په اجازه مو زه لږ کار لرم، باید لاړ شم. مهرباني وکړئ. مهرباني. ښه نو ښاغلی، فکر نه کوم چې په دومره لږ وخت کې به ستاسو نوم په انقره کې چا نه وي اورېدلی. کومې بدې ورځې چې ما ولیدې سربېره په دې تاسې فکر کوئ چې زما موضوع درته هېڅ کوم معنا نه لري؟ که تاسو غیر قانوني کارونه ترسره کوئ نو ستاسو نوم به یوازې په انقره کې نه بلکې په ټوله ترکیه کې خلک وپېژني، البته په منفي توګه. ښه نو کولی شئ ما ته ووایئ چې ما داسې کوم غیر قانوني کار ترسره کړی؟ تاسو داسې کارونه ترسره کړئ چې نه ستاسو دندې سره ښه او نه هم ستاسو عزت سره. فکر کوم کوم اړیکه چې زه د پولاد سره لرم دا خبره کوئ که نه؟ یوازې خبره نه ده، زما په نظر یوازې هم دا خبره ده. غوږونیسه څه درته وایم آغلې مېرمنې، یوازې غوږونیسه پوه شوې؟ اورمې. تا د یوې ځوانې وکیلې په توګه آن د یوې مېرمنې په توګه داسې کارونه ترسره کړي چې ستا دنده به په ډېرې بده توګه د پوښتنې لاندې راولي، چې دا ځل باید دا مسؤلیت ستاسو لوګي نه لرې شي. دا یوازې موږ پورې اړه لري. ستا مسؤلیت دا ده چې ته باید په پوره توګه له هغو کسانو څخه خپل ځان لرې وساتې. ښه نو څه چې تاسې ویلي ما واورېده. زه به دغو کسانو سره وګورم چې تاسې را وپېژندل. زه به هم د همدې پلان پر بنسټ پر مخ لاړه شم. اړتیا نشته چې دلته دلیل ووایې، هله نو لاړه شه. خیر راغلی اون سالا، مهربانی وکړئ. ژوند یوسی یاشر خانه، ژوند یوسی. شفا دی وی کوم ټکر دې کړی وو؟ هو یاشر خانه، ما خو ټکر وکړ. خو تا د ځان له دیوال سره ووهه. بیا هم رانه څوک خفه شوي دي یاشر خانه؟ هر سوی په موږ ټولو په هدیره کې برید نه و کړی. ته څنګه کولی شې چې د هغه مال واخلې؟ ها ښاغلیه، تا په خپله د دې پوښتنې ځواب ورکړه چې هغه په موږ ډزې وکړې، نو بیا ولې زه د هغه مال ونخلم؟ یعنې تا تجارت نه بلکې یوه سیاسي لوبه دې وکړه؟ که ته وایې داسې یو کار نه ترسره کوو. کومه یې؟ خو ټول به په دې کار خبر شي چې ولې او د څه لپاره دا کار کوم او پیسې به مې خپل هدف ته ورسوي. څنګه رښتیا نه وایم یاشر خانه؟ پیسې دې د سر نظر ښاغلیه، څومره دې په کار دي؟ د پیسو چې کونه دې راوباسه، داسې یو رقم پکې وګوره چې ټول صفرونه ولري. هغې خواته هم دومره صفرونه ورکه چې په خپله هم پرې فکر وکړې چې آیا دا صفرونه په راتلونکي کې موږ ته په درد خوري او که نه. نو ته هم د صفرو په اندازه باید فکر وکړې. که یې ونه کم
پوهیگم چه که وی یاشر خان نکه ویی ترنن رازه ده چه کارونه چه نده کردی نو ده کارم هرومه رو وکی پوش وی ای ما تا وگورا تو ولی تروشه یه پو کارونه گمه یو چه سنزی پیدا شوی سه شوی ها غوی تفتش را لگلی دی غوری چیز مای سهراتم وخلی از رو نی وکری ها که دیشی لدنده ندی و باسی نام خدا ورو رجب دی لکه دی شاتو غنده ده درو خونوایم رختیا ده هر چوک چه مونگ تا یو سلام را که نو پایلی هم داده زما لامل خوالی دا کار وکی کنه کتم نوائی نو یو بل پلمای را تا کبلا دی بی خواه وزارت دی بل خواه آلی دیوان زو پا منز که پاتیما لکه دی خوانزیز دکون که باید نوت وخلم ویلی دی کارونه پراتا هیچ کم کار نشی کبلای او گورا تر غیش دا آلی دیوال نه دولتی شورا تا زی دا غوی خبر منه دا کارون هم دست کیگه تر کما چه کبلش هم دست مختلالشا کلا چه پوشو ازاده بیاد خپل کار مختبلا حکمت رو را زه کولی شم چې د کوم چا ځانګړي غړي اوسم نه پوهیږم د چا ځانګړي غړي بشي او کنه خو باور لرم چې ته نه انسانیږې ډېره زیاته مننه د مفتش سره د زه وغږېږم څه به ورته وایې یوازې رښتیا ورته وایم هم ځم راشه ته ورسره به غږېږه محکمه خو پرېږده چې د دروازې په خوله کې به مې پرې نه دي راځه یو شرط وهو زه ورسره غږېږم نو تا به وګماري ښه نو ته څه کوې هغوی به ووژنې که نه نای توبه توبه خدای دې لمونځ قبول که آبا ژوندی اوسي دا بیا څوک وژنې زوی جانه دا ځل یو بل کار شروع کړی پلاره دوی دواړه بیا لاس سره یو کړی غواړي زما لور وزوروي په خدای چې ته خو رښتیا وایې نظیفې مورې عمرابه لیلا ته مې ویل چې یوازې په عدالت کار نه کیږي یو څه سیاست هم باید زده کړې خو دا راته نه وایي لورې ته تېروتنه کوي په عدالت کې سیاست ځای لري عدالت باید ځانته یو څه رحم او مهرباني ولري په هر چا باید رحم وکړو عمرابه لورې تو خو په دې پوهیږې چې عدالت څه ته ویل کیږي تر کومی چې موږ ته را زده کړي حق له ناحقه بېلولو ته عدالت وایي سم دې نه دې زده کړي لورې عدالت کې باید حق خپله حقدار ته ورسول شي بل کال ته به یې ورسوي پلاره ته ولې بېړه لرې عمر ابا اوس د حضرت عمر نوم یادوې چې حضرت عمر داسې عدالت درلوده د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه غوندې هیڅوک هم هغومره قاطع او دومره قهرجن نه وو چې وبه یې ویل وژنم یې وبه یې واژه چې وبه ویل قطع کوم یې نو قطع کوبه یې هیڅوک هم نه وو چې دغه مخه ونیسي آن کله چې د دې قصد وکړ چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په قتل ورسوي نو ایمان یې راوړ خو کله چې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته زده کړه ورکړه نو ډېره مهربانه او د عدالت لپاره یې سر قربانوه آن در دې اندازې به ورخطا و که چیرې یو سمندری ژوی په سمندر کې په کوم لرې سمندر کې له مصیبت سره مخ و فکر به یې کاوه چې الله پاک به یې له ده نه د عیسی پوښتنه کوي نو هغه و چې حضرت عمر په یو ریښتینی انسان باندې بدل شو په څه رقم انسان باندې بدل شو دا چې باید به انصافه واوسي انسانیت ډېر ضروري دی یو باادبه انسان واوسي د انسانانو سره پرته باید کوم طبیعي زمینه ولري باید پوه شئ چې په نړۍ کې د استازیتوب څه شی دی کار سوی د مخې ته راشي او ته هم د عدالت په تمه ناست واوسې بیا څه حکم کوې زویه زما د خاوند نوم عمر دی
کڅه هم د حضرت عمر عدالت په ټولو باندې یو ډول وو او خو خپل تورې هیڅ کله پزما کنه دی خي هله لوري زر کوه چې دسترخوان تیار کو زر کوه این دخترک سمیه نام دارد کودک 4 ساله ای که مصاب به سوراخ قلب است هموطنان گرامی با 1313 تماس بگیرید اطفالی که مثل سمیه جان مصاب به سوراخ قلب می باشند زندگیشان را نجات دهید هموطنان دلسوز و مهربان لطفاً با خرید تیکت ایثار با سمیه 4 ساله که سوراخ قلب رنج می بره همکاری بکنید تا جانش نجات پیدا کنه با 1313 با تماس شوید زندگی یک طفل را نجات دهید و همچنان از سیم کارت های روشنتان می توانید 10 تا 50 قطعه تیکت خریداری کنید ده هسپانیا لالیگا 25 مونه لاس پالماز ده بارسلونا پر ورانده شمه دش پیو وجه و دش دقی پشو ده و قرنی بنا یوازه للمر سخا هاگا تاتو بیچه هر سیز مگدی پاک خاوری زمگ ده پیجندنی نخدا زد ده خاوری راتلون کیم زه حتمان دکتر کیگم زه حتمان پر راتلون که انجنر کیگم زه پاینده که خبری علاقی گم ز ز ز ز ز ز ز ز دال که گم دیو امن را تلون که لپاره تا پاتشا ترسو افغانستان تل پاتشی سبا د ورځي په دغه کې توپیر جایز دی او کنه د پښتنې جزء دی احتمالا چې په قسط باندې خرڅول او اخیستل د دغه مفهوم سره څرنګ دی د اسلام د دغه سي اخلاق او د دغه سي اقتصادي عادلانه معاملاتونه باید مشتری هم غلطه استفاده ونه کی یعنی په دې و پویږي نقد روپی ور سره ای نقد روپی نه ور کوي او په قرض شای اخلي درنه لار سبا د ورځي لاس بچي هغه ریښتینی اتلان چې تل یې موږ ویاړلی اوږه په اوږه شول تر څو موږ سرلوړي واوسو موږ اتلولي زموږ په یووالي کې ده شل کالا کیږي هڅه کوم چې له تاسو سره اړیکه ونیسم خو هر ځل دې زموږ د اړیکې لاس تش پریښی دی ته فکر نه کوې چې زموږ په شاهدانو یو ډول ظلم دی شل کالا کیږي هغه لاس چې کفارو ته ورکوې موږ ته یې هم راکوئ تاسو ویل چې زه ملا یم خاین یم موږ هم سپکړو څه خبره ده اوس غواړئ چې توافق وکړئ هغه وخت زموږ لیدلوری د دین په وړاندې لکه د نورو مارکسیستانو غوندې یو شانته و پوش وی او حق په جانبم وی ځکه هغه وخت فیوډالانو د دین په نامه په ټولو ظلم کوه موږ هم وغوښتل چې د فیوډالو په وړاندې دیوال اوسو دواړه خواوې باید خپل راپورونه وسپاري که موږ دلته د تیر په اړه بس وکړو هیڅ کومې پایلې ته نه رسیږو راځئ چې د خلکو راتلونکی موږ په خپله جوړ کړو ته پکې څه وایې لالا ترکیه غواړي د هغو تکتیکونه په ګټه اخیستو بیا موږ د یو بل نه بیل کړي زه خو همداسې فکر کوم
زنه غوړم چې تاسو کوم مستقل کاندید ولرئ. زه پوهیږم چې د سیاست د لارې چیرته نه رسیږو. دیموکراسي د کفارو مفکوره ده، دا د هغوی وسله ده. موږ نه غواړو چې په دې وسلې ډز وکړو. زموږ د کاندیدانو په انتخاباتو کې ملاتړ کوي او که نه؟ کله چې زموږ دوستانو په کې جی کې خپل مقام ترلاسه کړ، مخکې له انتخاباتو نه تاسو ته خبر درکوو. یعنی دا چې ته وروسته له دې د پولاد علمدار ډرایور کیږي؟ کیږم، په دې کې څه خبره ده؟ تا ته یې ولې زور درکړه؟ ملګریه، ما ته خو وایه چې په یوه بینومه کمپنۍ کې کار کوې، بیا ته ورځې پولاد علمدار سره پیاده کیږي. ورور مې تر ټولو غوره انتخاب کړی دی، که چیرې دا کار نه وی کړی نو راتلونکی بې ښه نه و. موږ باید په خپلو کارو ښه پام وکړو. کوچنۍ تېروتنه کولی شي چې پولاد ستاسو ژوند خراب کړي او په هماغه شیبه به تاسو له منځه ویسي. د سلیمان چاکر له زویه ښه خبر نه یمه، خو لورې بالکل هغه ته شوي. هغه کس موږ ته ګوري. باران؟ بارانه څنګه یې وروره؟ ښه یم فرهاده، ته څنګه یې؟ موږ میلمه لرو ملګرو، ملګری مې باران پوسات، خورې سونیا سلام، کنان او خورې ورون سلام. سلام، د همدې لپاره دې غوښته یم فرهاده. ته اوس هم هلته یې؟ د دې کارونو شا پرېږده. پوسا چاکر څوک دی؟ څه خبره ده وروره؟ یوه شیبه یوه شیبه، زه یم. څه خبره ده؟ زمونږ رئیس ته غوښته یې. هر کار چې لري ما ته دې راشي، پوه شوې؟ خصوصي خبرې دي، دلته نه کېږي. زه ورځم ګورم چې سره هم خصوصي خبرې دي. استاده، ته چېرته نه شې تللی؟ ته غلی شه، زه هم درسره ځم. که چیرې په لاسو دقو کې رانغلم، بیا هغه وخت یو کار به کوي. ما خو پیژنئ که نه؟ د سلیمان چاکر زوی ته یې؟ هو زه یم. څه خبره ده؟ تا ده ته ویلي و چې څوک یې؟ هو ویلي مې و. ورته دې ویلي و چې ته د سلیمان چاکر زوی یې؟ بیا درته د څه وویل؟ بیا یې وویل چې ته څوک یې. ته پوهېږه چې سلیمان چاکر څوک ده؟ پوهېږم ښاغلیه. نه پوهېږې زویه، هیڅ نه پوهېږې. دا چې موږ دلته یو، ایو سله ځان سره لرو، ټول مو احترام کوي. دا هر څه د سلیمان چاکر له برکته دی، پوه شوې؟ اړتیا نشته چې خبره لویه شي، یوه بې ادبي وکړه موږ یې هم ځواب ورکړه. نه، تا داسې هیڅ کوم کار ونه کړ، هیڅ او نه کولی شي کومه بې ادبي وکړي. دا له دې ځایه بېسئ. ته مې یو څه ګناهګار یې. تا د باید د تېر ژوند په اړه موږ ته ویلي به راغلی به وې، ویلي به دې و چې زما نوم پوسات دی. رښتیا وایې وروره؟ زما نوم مراد دی. وروسته له دې د استانبول هر چېرته چې دې غوښتل لاړ شي نو ما ته ټېلیفون وکړه، هغه ځای به بیا ستا د امر لاندې وي. څنګه مې چې درته وویل، هېڅکله هم ستا د پلار حق نشم ادا کوی. مراده وروره، زه تا نه پېژنم، ته زما د پلار ملګری وې که څنګه؟ که ته غواړې چې د خپل پلار په ښو کارونو دې پوه شې، نو د لسو میلیونو خلکو سره باید وپېژنې چې دا کار امکان نه لري. ډېره مننه.
آغا زمک دی پلار کاسپ زما پا مخ که خپل کاسپ مرمی بانده و بیشتا پلار نورتا پا خپل وقت کلیر کارو نکلی بیم این دخترک سمیه نام دارد کودک 4 ساله ای که مصاب به سوراخ قلب است هموطنان گرامی با 1313 تماس بگیرید اطفال که مثل سمیه جان مصاب به سوراخ قلب می باشند زندگیشان را نجات دهید هموطنان دلسوز و مهربان لطفاً با خرید تیکت ایثار به سمیه 4 ساله که سوراخ قلب رنج می برد همکاری بکنید تا جانش نجات پیدا کنه با 1313 با تماس شوید زندگی یک طفل را نجات دهید و همچنان از سیم کارت های روشنتان می توانید 10 تا 50 قطعه تیکت خریداری کنید ده هسپانیا لالیگا 25 ماونه لاس پالماز ده بارسلونا پرورانده شنبه دش پیو بجو 10 دقیقه پشونده او قرنی بنا یوازه للمر سخه باز دی فورت شنو لازم ما سره کا بیر وکا از ما ته شوانی یوسف لارا در راه کوم که سریالونه دن مرسه سباش پا مجیبه یو چالنج تو باید سندره اومه پرانی جینز پرانی جینز ما هم دا گفتر چه هم نتاو یو هم سندره پرانی جینز اور گیتار تای میدان تای میدان سباش پا و بجی او 10 دقیقه لال مرسخه رازم امتی سا خبره در رئیسا عبدالحینان را غلی بو خا در سویده یو کس سرقه که دلی بو حقا کس غالی چه در سوی سره مونگ مخمخ کلی لده اینم خا خبر رئیسا از اینم مونگونه شو کولی چه اغا پیدا کو لده خو بلی سم خنشی و سیدلی محمد یو سو شی بیورست عبدالحی رسی تا شور ما شورو که و وای از مخالفیم کله چې ته د کوټې نه ووتې زه به عبدالحی ته ووایم چې مونږ ماماتی نه پټ دا کار کوو زه خو به هم درځم که نه رئیسا البته چې راځې ته به ارسوی وژنې هو رښتیا د عبدالحی یو ملګری دی هغه به نه وژنې سما ده رئیسا اول دا چې عبدالحی په غوسه کېږي بله دا چې د هغه کسان ډېر دي زه نه غواړم چې بیا غچ واخلم رئیسا تاسو دواړه ته وایم که در سوی د کسانو سره مخامخ شئ او یا ور سره وغږېږئ او یا ور سره جوړ شئ نو زما څیره به بیا په ژوند کې ونه ګورئ هغه بې شرف واژنم وروستم بیا له تاسو نه ځم په دې کارونه خوشحالېږئ هېڅ شرم نه لرې دا ته څه ډول انسان یې ماما چې Mm-hmm.
رئیس امامتی ورور تا دیبالی وویلا پریک دا چه آقا پریک لبکی آقا چه واینانو ندا یعنی دا چه نگواری دار سوی سر بگوری والی ور سر نگور باور لرم چه امامتی دلاسه نور کو هر کل چه آقا نوی بیا بار سر بگورو سمده تو رازی که گی چیز استا پڑا فکر کهو تیلیفون تا دیم هیز زواب نرا که فکرانه اما او غختل چی دیو سو رازی لو پاره وازی واسم کلا چی زما او مرتو رسی دی بیا با هر کلا یوازی اندیخنا مکه و خاغل داو دا چی توی وازی غاری لما سر واده بکی کسر دی یوازی توب خبروی اوز بمی وقت واده کڑا بای پری جانه اکا زو غانم چل تا سرا ده کورنه ده غری پتوگا ووسم اصلا من ده چیز ما استا تر منزا ده اومن لپلا و دیر تو پیر ده از ده منم اخو نغانم چی خالق ما پسی خبریو که چی ما ده پیسول پارا واده کرده از ده نغانم از ده غانم لتا سرا و قرار داد لس لیکم اخ قرار داد ستاسی دشتا ما نی پارا ار دیر ساده ده و ده کلی کل شوی ده چیز ستاسی سم نغانم اکا تاسوی هم لسلی که دیره با خوشحاله شم دا هر صدر تا ابراهیم ویلی دی از دی چه خبر نورم خاغلی داود که آقا می پلارم وی دی جه پا دی برخا که دی میرمنی جه مخالفت بلکل معقول دی خاغلی داود اکا زم وی نه مخالفت میکوه کلا چه موگ یوا کورانه کی گو پا دی باید پوشو چه کورنه پا باور ولاده ده زویا انجون دیوالی والی گلی یو سو شبی خو صبر بلاره سنگا چه کاری فراد موک تکم پلان لری هم دست نده بارا نه زمام هم ده تمکی گی لرامه لرامه هم دلته ودره و چه خبره ده لکه چی بیاده دیر سکلی دی هو دیر می سکلی رازا را کتا شا بیشارا پا مخشا تا تو بکلل ها دی بیشارا پا شا مران تا ویلی دی چه مال مقدر تا لیک دبو عبدالحی را تا خبر را کو چه پولا دلمدار غالی در سرالی دنه ولری ماماتی ده حق نه خبر نیم غالی وی چه غالی رو خیر چه ویدی ده عبدالی پا وینا پولا دلمدار یا وی خیار و دیر زیرک انسان ده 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 پزای چه پلا لمنزه لارشی خپل دخمن لمنزه وری تر سو چه آرامه اوسی ما چرت سر گورو هر چرت چی ده زلو بغالی اول تلار شا بیا ماتم خبر را که چه کم غلط کار ونه کی پس سرگو خاغلی اغلو مانا نا چیز ما خبره ده واوری ده امیده تا ما تا دیر ارزخ لری پا دیم پا هیگم هر کلا چی ما پا کوم کار لاس یخی هیچ کلم بی سمره نبو هم دستی نده خاغلی اغلو پا خبره پوشوی تاسو یاوام نه نه هیلی کم و نبام ستاسو خبر از مکی تا وغرزوام کور دی وادان اسپانیا لا لیگا 25مه اونۍ لاس پالماس د بارسلونا پر وړاندې شنبه د شپې 8:30 په ژوندۍ او قرنی بڼه یوازې له لمر څخه هغه ټاټوبی چې هر څه زموږ دی پاکه خاوره یې
زموږ د پیژندنې نښه ده. د دې خاورې راتلونکی یم. زه حتماً ډاکټره کېږم. زه حتماً په راتلونکي کې انجینر کېږم. زه په آینده کې خبریاله کېږم. زه ډال کېږم د یو امن راتلونکي لپاره. ته پاتې شه تر څو افغانستان تل پاتې شي. سبا شپه تاسو هم داسې فکر کوئ چې هغه ما پخپله خپل ماشوم لرې کړی دی؟ زه فکر کوم چې موږ دواړه له یو بل نه باید لرې ووسو. کې ما خپل ماشوم له لاسه ورکړ. هغه ماشوم یوازې ستا نه و، د وریندارې مې و. سبا شپه مدهوبالا 8:30. ګټه کړې ده سیروم ګټه کړې ده. د ماما سره مې وغږېدې. وغږېدم سلامونه یې کول، ویل چې سترګې ښکلوم. راته ویل چې ته مې په خورۍ باندې زمانه ډېر پام کوي، او ویل چې هغه له تا سره دی وي. زه هم د همدې ځای نه لاسونه ښکلوم. ورته به دې ویلي وه چې ما غونې سل جوهره دي د ماما د سر نه قربان شي. ورته ومې ویلې اندېښنه مه کوه. کسانو دې هرې خوا ته منډې وهلې، چېرته تلل که څنګه؟ ته ولې لاړې نه؟ زه هېڅکله هم د یو چا امانت یوازې نه پرېږدم. کنه نو د ماما ودې بیا اندېښنه شي چې جوهر چیرته ده. رئیس دې راضی؟ راضی. ستا څنګه؟ راضی.
عبدالله کوم بل پلان خوبه نلاری آیا تو روسه دی زما کوم بیغیرتی لیدلی رئیس زما ملگره حمید درات لونم دیره زیاده مانه ارسوی چیرته ده پلارا کدای ورورا وسورتا تیلیفون کوم بشاره فرسوی تا تیلیفون کوی والا که تیلیفون اغلو بیکتا برکا زرکا وکانا خاقلی حمیده حمید جانا مام گفتل در تا تیلیفون وکم پلارا کیه خاقلی حمید جانا پلارا کی نیم ده موز باغچیان پلاره کی دی بدو ده قوکی درزی یا خود یا غزین اخ پیو باسا او یا خو پولا دلمدار پا مرمه پا دی سرولا کانونو ده موز باغچیان با تال دخمن سر اون پیجنی پوشوی او کنا چهر تا ده آقا سوک ده جای ده ارو را پلوما که بلوی تو ارسوی اغلو بیگ دلتا نرازی بله تاس منگر اس باکلو خاغلیا چهت هم افشا کرده ده موز باخچانو تا حمیده تو دروغ وای تا دی زینه دی جوانده شور با دی شرط چه در سوی پترک کار دی جا جواندی وطنو هر زیتی چه وقاره هم آسده برو اسپانیا لا لیگا 25 مونه لاس پالماس د بارسلونا پر وړاندې شنبه د شپې 1:30 دقیقې پښوند او قرنی بڼه یوازې للمار څخه هغه ټاپو به چې هر څه زموږ دی پاک خاورې زموږ د پیژندنې نښه ده زه حتماً ډاکټر کیږم زه حتماً پراتلونکی کې انجینر کیږم زه پاینده کې خبریال کیږم زه ډال کیږم د یو امن راتلونکي لپاره ته پاتې شه ترڅو افغانستان تل پاتې شي هر څه له یوې هیلې پیلېږي د بریا په لور هیله او د لاسته راوړلو لپاره یې لکه زموږ اتلان دې بهیر کې یوازې نه دي
هغه ځکه چې یو ولس له یو غږ سره له هغوی ملاتړ کوي. د یوې لوبډلې بریا د یو ولس بریا ده. ټول یو غږ، یو افغانستان. سبا شپه مهک کې کله مزه وړې ده څه یو خفه کېدونکی خبر لرم. همدا اوس موږ سریلانکا نه خبر ترلاسه کړ چې د کولمپور نه یو قاتل حرکت کړی دی خو ته راځي. څه څلی رشت سوا شپه نه بجې لال مار څخه د هسپانیا لا لیگا 25مه اونۍ لاس پالماس د بارسلونا پر وړاندې شنبه د شپې 8:30 په ژوندې او قرنی بڼه یوازې له لمر څخه. خیم رئیس خیم با گورا چه همی چیتاو کنم حمیده
حمیده رئیسا زده شاده ملگری پا کیسا که نایم آقا بغیره تا زواجنام تو ولی آقا واجنی آقا منگر سوی تاور ولی رئیسا آقا تختی دلی امید تا دی تیلیفون وکا زواب نرا کبی خود با زواب ندر کبی مکتای دو کار اکڑا وز بتا تا زوابم در کبی عبدالحیا حقا منگا نیو غلو ولی ماماتی حقا ارسوی رزیل منگ پا بلا اخت کرو او حقا مستاد لاسا تانو حال تا سکول یعنی سچ مال تا سکول خیر تا میال تا پری خیوی چال تا دا غلا سونه دخ کلوال ستال پارا خو کسوک ونو وشل شینو لاسی هم خ کلوام تان دیخ نمکوا ماماتی تو از دوم را شوائی چه ماستر داسه وغا گیگه هم داسه غا گیگم سکولشی دا چرتیات نور بس که زایده بندلار چای ارورا اوزای غواردو چه اواز خبری وکو تا می سوزی رو ویلی چه ما سر ده سڑی غندی غاگه گا تم ده سڑی غندی خبری کوا زکا ده کشنیان غندی غاگی گی او زک کشنیان هم نوا هم موسیقی